السلام علیکم زه فواد باچا په دې لاب کې به مونږ ان شاء الله فوکس کوو په ټي سی پی ډمپ باندې. مطلب دا چې مونږ به نتورک ټرافیک چې کوم دی هغه به مونږ کیپچر کوو، یوز کوو به ټي سی پی ډمپ. دا یو پروګرام دی چې د دې په تھرو باندې ډیټا چې په نتورک پیکیټ چې کوم دی هغه فلو کیږي، الوزي نو په دې په تھرو باندې انالایز کیږي. مطلب دا چې ټي سی پی او آی پی کوم پیکیټ چې بټوین د سورس او ډیسټینیشن ترانسمیټ کیږي په دې په تھرو باندې مونږ هغه راغستی شو او انالایز کولی شو. مطلب دا چې دا ډېر زیات یو د ټاپ پروګرام دی. په دې په تھرو باندې کله چې هم دغه دی د هیکر دی یا پینټسټر دی هغه به هغې دا شی استعمالی ګوري چې کوم پاکیټ چې دی بټوین د سورس اینډ ډیسټینیشن الوزي څه نمونه پاکیټس دي او هغې ته څه نمونه انټروژن کول پکاري. اوس ګوره دا په دې کې ډېر په یو پاکیټ کې ډېر شی انفارمیشن وي، نو هغه انفارمیشن چې کوم دی هغه خو ډېر سنسټیو وي. کیدای شي یو کس اوس څوک چا د خپل خاندان که نه زموږ د زنانه پټوان دي چې چا ته یې لیږئ، نو هغه هم د پاکیټ په تھرو باندې کېږي. کیدای شي یو کس بل په منځ کې راشي او میډل اټیک پې وکړي او پاکیټ چې کوم دی هغه وباسي او ستاسو په کور پټوان چې کوم دي ټول بهر خلکو سره شیر کړي، لیکې کړي. نو دغه شان دی دا ټي سی پي ډمپ یو پروګرام چې کوم دی د دې په تھرو باندې موږ انالایز کوو. خیر موږ به دا نه کوو، موږ به اوس ډیټا موږ به کار کوو، موږ به یو ټرافیک جنریټ کوو. هغه ټرافیک چې کوم دی هغه بیا انالایز کوو په دغه باندې وایر شارک باندې. تاسو به یو آیډیا درکړي چې یار ټرافیک څنګه انالایز کیږي. بیا نور په خپله باندې تاسو انشاءالله خپل ډیف لکه دا ورشئ سټډي ده هغه به تاسو په خپله باندې نور وکړئ. خو موږ هسې تاسو دلته اوس بیسیک ښیو ټول ځکه چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی او you have to know this as a cybersecurity analyst. You need to know how the TCP, how the traffic will need to be generated and how the traffic has to be analyze. پوه شوې؟ نو دا ډېر زیات لازمي دی. اوس ګورو تاسو د مین ټي سی پي د دې مطلب سره یې ګوره دا تاسو ګور ټول درکړي. ټي سی پي وایي ګورئ دا دلته ویډیو ورته وایي او دا انګلیش یې دا ریډ کوي او د دې ځانه خپله مانا راوباسئ. صحیح ده؟ اوس مونږ کیو چې کوم دی په کیبورډ کې نو هغه کویټ کړي. نو اوس پیس کار وکړو موږ به ټي سی پي ډمپ ایته او د انټرنیټ د موږ چې کوم دی اوس زیرو -w test dump.pcap دا موږ دا فایل به موږ کریټ کړو. دی به اوس ګوره فایل دغه کېږي، موږ به لاړ شو بل ټرمینل به کولاو کړو دې سایټ ته دغه په ځای باندې چې موږ ټرمینل کولاو کړو موږ ټرافیک جنریټ کړو دلته. ښه اوس موږ ولیکو smb client l 192.168.168.12 option equal sign point n t 1 by Jan password زموږ سره چې دی نو هغه دی کار وکړي. موږ سره شیر نیم چې کوم دی دلته دا دی ټایپ ډسک موږ سره دی کامنټس. انفارمیشن دا اوس موږ ټرافیک جنریټ کوو او بیا موږ یې سیو کوو او سیو به یې کوو بیا موږ وایر شارک ته اپلوډ کوو. 1 2 3 4 192 168 68 12 OWASP 3 no 2 3
protocol موږ دلته NT password بیا غواړي سړی چې دا زموږ سره رالو صحیح شو دا اوس لګیا ما ټرافیک جنریټ کوم هغې ته لاسه څه کول غواړي که نه لیست به ومونږ ټرافیک دا شي اوس به دې نه بیا وځو بعد زموږ سره انفارمیشن چې کوم دي شو مونږ دا شو دی web kolau ko web man kolau ko mala shidi leba height pida mo sare shidi 68 او جواب یې دلته راشم ټیکی ویکی my friend ټیکی ویکی ما څه ووځه چې اوس په لار شو موږ د TCP ډمپ چې کوم ځای کې موږ کولاو کړه او دا یو چې اوس کوم یو دی موږ به دا کنټرول شو او بند به کړو ها مثلا جنریټ شو 1500 packets چې دي ریسیو شو ها او 0 مطلب دا چې ډراپ آوټ شي مطلب چې خو موږ چې کلیک کوو هغه ورشک تاسو دلته دیز نام کولاولی شئ کتی شئ پوه شوې د دغې ګوټ نه خو زه به هېڅ کار وکړم چې به د کالي لینکس کې تاسو ډایرکټ هم دیز نه کولاولی شئ وایر شارک چې دی هغه ډېر زیات یو پاورفل ټول دی د دې په ترو باندې ښه باقاعده موږ به دې اوکې بودی موږ ختم کړل دا موږ به راشو دا ډېر پاورفل ټول دی د دې په ترو باندې تاسو نیټورک انفارمیشن چې کوم دی یا TCP یا ډمپ څه شی چې کوم دی هغه تاسو مطلب دا دی چې انالایز کولی شئ نو موږ به راشو موږ دا اوس کریټ کوو نه فایل موږ کریټ کوو موږ به اوپن ووو دی اوس زموږ سره دلته راغی اوس زموږ سره ګوره زموږ سره جدا دي اوس ګوره تاسو فلټر کولی هم شئ دلته اوس که موږ ډایرکټ دلته ووو چې TCP نو بیا ووایې اوپس TCP ووو main TCP oh my god what is wrong my friend SMB SMB دا فلټر کیږي دا یو فلټر دی د پاسه یعنې ګوره د SMB و ما دا ډایرکټ دلته ما ټول SMB ټرافیک چې کوم دی هغه موږ ته راغی اوس تاسو دا والی شئ ښه باقاعده دننه په دې کې دننه کتی هم شئ دا پیکج تاسو ټول انالایز کولی شئ دننه په دې کې د کوم نمونه کی استعمالوي څه نمونه انفارمیشنز دي ټول په هغه باندې کېږي اوس که پیکج چې دی هغه سیکیور نه و نو بیا به ډېر زیات ګډوډي حسابي HTTP ګوره زموږ سره دا سورس دی ډیسټینیشن دی چې د اولنی کولاو کوڅو وي ښه باقاعده زموږ سره اکنالجمنټ یې کړی دی ټول انفارمیشن پراته دي تاسو پیکج چې دی هغه ایکسپورټ کولی شئ بهر دی وخت کولی شئ زموږ سره هغه باقاعده د ایمیج دی که نه TTP ایمیج کوم براوزر استعمال کړی نمبر یې ټول انفارمیشن چې دي آلموست تاسو راشي اوس په اړه تاسو وایئ که تاسو اوس ریل سایبر سیکیورټي انالیست یا ریل سایبر سیکیورټي پرسن یا ریل پرسن چې هغه هیکینګ یې زده غواړي یا ریل پرسن چې هغه پینټریشن ټیسټینګ یې زده کول غواړي هغو لپاره دا ګوي د دومره ضرورت نه هغه موسټلی فوکس ته دی چې ډیټا راوباسي اوس که ځینې کس چې هغه وایي یاره زه خو ما ته دا شی د ګوي پکار دی مطلب دی چې هر شی زه وینم څنګه چې په مووي کې ښیي نو بایجان هغې کې دا کار دی چې هغه میموري چې دته د سیلفون یا د بل شي میموري د حد نه سیوا خو کله چې ګوي نو میجارټي بلیک او یا هیکر چې کوم دی میجارټي د ډارک ویب باندې چې کېږي دا ټول په دې بیک اینډ باندې کېږي فرنٹ اینډ باندې ډېر کم کار خلک کوي فرنٹ اینډ باندې ځکه کم کار خلک کوي چې هغه بیا خلکو ته پته لګي او هغه بیا خلک چې مطلب دی چې کس پې نیولی وي بیک اینډ کې دا کاري چې هغه هر نمونه انفارمیشن چې کوم دی هغه باقاعده سکرینز کیپچر هر څه کولی شي هغه راوباسي او هیکر چې کوم دی هغه یې ځان ته رادننه کوي اوس ګوره دې وایر شارک کې بل کار دی
اوس ګوره که تاسو اوس نه چې تاسو اوس وکړئ خو اکثر خلک چې هغه کافي شاپ ته لاړ شي او دا وایر شاک کې کولاو کړی یا کافي هغې شاپ وای فای چې کوم دا وای فای سره کنیکټ شي چې څوک هم وای فای ته کنیکټ دي او دا وایر شاک دا کولاو کړی د ټول څوک چې څه کوي ټول ته بدیږي بیا مطلب دا چې ښکاري نو جست بی کیرفل نیولې به یې خو دغه شان دي دا هیکر شي دا شی کوي نو ځکه خلکو ته وینا کوي چې هلکه پبلک وای فای چې دا هغه مه استعمالوئ دا پیکټ کیپچر چې کوم دي دا ټرافیک کیپچر چې کوم دی دا ټول انالایز کوي او هغه خلکو نه انفارمیشن چې کوم دی هغه پټوي اوس په دې کې یو کس دی هغه بینک اکاونټ لاګ ان کوي نو د هغه کریډنشل چې کوم دی هغه باقاعده هایجیک کولی شي پټولی شي څه نه د دې وایر شاک په تھرو باندې ځکه چې وایر شاک ډېر پاورفل ټول دی او د ټرافیک انالایز کوي نو دا ټي سی پي ډم چې کوم دی د هم ټرافیک انالایز کوي خو موږ کریټ کو په دغه باندې انالایز کوي اما هغې باندې لږ بیا کالینکس په تھرو باندې کېږي خو دا وایر شاک چې لږ ګوبي دی نو په دې په تھرو باندې تاسو نور هم ټرافیک چې کوم دی هغه بیا ځان جنریټ کولی شي اوس که موږ خیال وکړو موږ دې نه وځو اوس ګورئ دا ښه باقاعده دنیا ښه ټرافیک دی نه موږ جنریټ کړی وخت تاسو ښه باقاعده کتی شئ او چې یار دې کې ریسپانس کم دی اکنالجمنټ کم دی سین دی acknowledge the any synchronization they acknowledge the synchronization this is what the TCP IP کار کوي بای جانا زموږ سره د پورټ انفارمیشن زموږ سره چې دي زموږ سره د سورس دی سورس دغه دی زموږ سره ټایم چې کوم ټایم هم دغه دی د ټول دا چې دي دا ښه باقاعده په کار راځي په ریکانسنس کې او په سیکیورټي چیک اپ کې زه امید کوم چې تاسو په دې پیکټ ټرافیک کریشن او په کیپچر باندې تاسو پوه شئ الله پامان